سره لري او موږ ډیر سره نږدې کې خدایا ډیر سره لري او موږ ډیر سره نږدې کړې خدایا زما په اوښکو د جانان سترګې لمبې کړې خدایا زړه د هر ښکلي د هغه د مخ په شان سپین کړې زړه د هر ښکلي د هغه د مخ په شان سپین کړې د خیخو شاته د کاڼې هم خیخې کړې خدایا یا هم ستړي مشی درنو لیدونکو په دې هیله چې سندره مو د پام وړ ګرځېدلې وي نو درنو لیدونکو ته یوه یادونه باید زه وکړم چې دوی دم ګړې کولی شي چې په د سکایپ له لارې هم له موږ سره اړیکه ونیسي او خپل خواږه نظرونه خوږې نیوکې خوږې مشورې او همدارنګې خواږه خواږه کلمونه راسره شریک کړي نو زموږ لیدونکي که غواړي چې راسره اړیکه ونیسي نو دم ګړی راسره د سټډیو د ټیلیفون شمیره چې د سکرین پر مخ درته خپرېږي د همدې له لارې کولی شي دوی له موږ سره اړیکه ونیسي نو په هر صورت وایي چې په خپلو اوښکو بیرته ووینځو رانجه د سترګو په خپلو اوښکو بیرته ووینځو رانجه د سترګو زموږ په هره خادي غم ولې پسې کړې خدای اړیکه راسره ده السلام علیکم ستړی مشي ګرانه ادبي ډیرې ته مو هرکلی کوم له بده مرغه چې د پښتو له بنډاره وښو چې څوک و زما پانچ اسماعیل و خو اړیکه یې له بده مرغه چې راسره راماته شوله خیر دی تاسو حوصلې له لاسه مه ورکوئ کله کله داسې ستونزې راپیدا کیږي نو په هر صورت خیر دی دا ستونزې به زغمو که چېرته دغه ستونزې ونه زغمو نو موږ خپل هدف ته هم نشو رسېدی اړیکه راسره ده السلام علیکم سلام علیکم سلام شي ګلاب ادبی ډیرې ته حمید خان افغانیار ستړی مشي ادبی ډیرې ته مو هرکلی کوو افغانیار صاحب کله کله ستاسې اړیکه ډیره ټکنۍ وي نو پرې کیږي په همدې هیله چې ستا نن راسره اړیکه روغه پاتې شي او تر پایه راسره د زړه خواله وکړي خوشحاله یو دم ګړی چې اړیکه دې راسره وصل افغانیار صاحب ډېر خوشحاله یم فراز صاحب سره مې اړیکه وصل شوه اړیکه باندې ډېر کوشش کوم اړیکه نه سمې دي ستونزې دي ولا ما ته هم لږ ستړی غوندې ښکاري څه وجه ده په منډه کې داسې هلو زما غږ اورئ افغانیار صاحب زما غږ اورئ اړیکه در احمد اشرف افغان ارسب تیر په تیر نو کله کله د افغان ارسب اړیکه دغه شان کیږي چې اړیکه ونیسي نو اړیکه روغ نه پاتې کیږي را سره خو خیر دی دا د حوصله نه ورکوي له لاسه دغه ستونزې زموږ له طرفه نه دي دا خدایندې را پیدا شوي دي السلام علیکم افغانیار صاحب ما مخکې یادونه وکړه چې ستا اړیکه ډېره خرابه وي یا خو زما بخت کار نه کوي یا ستا بخت هم دغه شان دی نو اړیکه دې ګوره بیا راپرې شوه خیر دی په هر صورت دغه اړیکو کې څه ستونزې شته دي دوی دې بیا یادونه کوم چې دوی دې خیر د حوصلې د لاسه نه ورکوي وایي چې بله راسره ده بله اړیکه السلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم ستړي مې شه ادبي ډیرې ته موږ روغ رمټ یو ستاسې روغتیا زموږ هیله ده مهرباني وکړئ ګلابه څوک له کوم ځای نه نجیب الله خبرې کوم مخکې د نیمروز اړیکه نیوله نن مې د استنبول بلاک نه اړیکه ونیوله چې تلویزیون هم سره ته پروت ستاسو وخت سترګو سره ته ولاړو نو زنګ مې درته ووالی چې مال زه د پرویز صاحب سره ملاقات وکړم او خبرې وکړم او یو شی ورته زه وکړم نو کوم وخت چې د خپرونې وو هغه نه رسېرېد دې پیسې سره کوم کله چې مې شاته وکتل د خپرونې وخت مې راته یاد شو بس دستي مې زنګ درته ووالی تلویزیون نه سره ته پروت ډېر وخت ورته انتظار وکړم چې کله ما ستاسو نمبر ولاړ کړي ډېر خوشحاله شوم تاسو څنګه یاست ښایست چې ولیست
ولا چې لمن ندی مننه کو نجیب الله ستامینه د ستایلو داستا احساس د ستایلو دی ز درته قرونه غرونه سلامونه کوم زروغ جوړم نجیب الله جانا ستا روختیا زما یوازینۍ هیله ده نو خوشحاله یم چې اړیکه دې را سره وصل له ګلابه مهرباني وکړئ ډالۍ ته به مو غوږ پاتې شو خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ ستاسو تخنیکي همکارانو نه ډېره مننه ستاسو نه ډېره مننه ستاسو ادبي ټولنه ډېر خوشحاله یم خو هېڅکله په هر ځای کې چې یم راته یادېږي که څه هم وینم یې که څه هم نه وینم خو زه هم راته یادېږي مهرباني وکړئ موږ ورته په مینه غوږ پاتې کیږو زبا درته یو بد ډالۍ کما نجیب الله وروره که اړیکه نه پرې کوي وایي چې ما حمزه ته یسریبي باده خاوند ده ما حمزه ته یسریبي واده خاوند ده په ښاغلي پیمانه کې د افغان را خدای دې خوشحاله لره راته بې مینې مشي خدای دې ژوندی لره ډېره مننه سر لوړي اوسئ ښه شپه درته غواړو نجیب الله جان او خسته ډالۍ راته وړاندې کړه او د دوه مینه هم د ستایلو ده وګورئ وایي چې زه په سپین بولدک کې یم اګر چې ټلویزیون هم نشته دی را سره خو بیا هم د خپرونې وخت زه پرې نه ښدمه چې یوازې کینم او تا ته مې ټلیفون وکوي نو بیا هم مننه ونه کوو بله اړیکه ده را سره السلام علیکم ستړی مشې ګلابه د بیدرې ته افغانیت صاحب ما مخکې یادونه وکړه موږ وبخې وروره چې دغسې اړیکه دې پرې کېږي خیر ده نو مهرباني وکړه افغانیت صاحب راوړې ډالۍ ته به دې غوږ پاتې شو او یو بس رب دې روغ لره خوشحاله دې وي آباد اوسي سر لوړی اوسي افغاني هر صاحب چې بیا هم مینه ښیي او دا ستا مینه دا ستا محبت دی له ادبي دیرې سره له خپلې ژبې له خپل قام له خپل کلتور سره له موږ سره نو موږ درڅخه مننه کوو بیا هم چې د بار بار ستونزې بار بار اړیکې پرې کېدو نه بیا هم هڅه کوي او له موږ سره اړیکه نیسي بل اړیکه راسره السلام علیکم ستړی مشي ګلابه د بیدرې ته ستا غږ راځي ګلاب مهرباني وکړه خبرې وکړئ اړیکه جرا ماته شوله زما فان چې د ملګري ډېر په غټ مجلس کې ناست و موږ سره یې خبرې کولې خیر کله کله داسې کېږي وایي چې یبلې پخېزي له وطنه د هغو د پاره چې یبلې پخېزي له وطنه له هغو لپاره د ګل تر پاڼو د اغزو څوکې پستې کړې خدایا او چې د درویش د زړه تر کاڼې پورې ووري وځي چې د درویش د زړه تر کاڼې پورې ووري وځي د بڼو څوکې دې د یار څومره پستې کړې خدایا ډېر سره لرې یو موږ ډېر سره نږدې کړې خدایا زما پوخ کو د جانان سترګې لندې کړې خدایا نو
درانه لیدن کې هغه لیدن کې چې اړیکې را سره پرې کیږي زموږ دې نه خپه کیږي او سلی دې نه بیلی خیر دې په بل خبرونه کې برا سره ګډون وکول شي او دوی دې او سلی نه بیلی چا دې لوټل ستا سکور او تللې پل چرتا چا دې لوټل ستا سکور او تللې پل چرتا دومره مهم معلومه نکړله چې غل چرتا او تلګیا اوسه د دخمن د تور څوکا تارا تلګیا اوسه د دخمن د تور څوکا تارا کته هم دا معلومه نه ده چې اجل له چیرتاړي کرا سره ده. سلام علیکم. سلام علیکم. اړی کده وصل لګرانه خبر یو کا نه غواړو چې په دغه ملګري باندې لګښت راشي. دا دې بیا هڅه وکړي خیر دی کله کله داسې ستونزې راپېښېږي نو ستونزې به زغمو ستونزې به ګالو نو په دغه لار کې خو به ستونزې وي. وایي لوګی پاته دی زما پر دیوالونو باندې لوګی پاته دی زما پر دیوالونو باندې خدا سات هغه څراغ ګوره چې بل له چیرته اړی کرا سره ده. سلام علیکم. زه روغ رمټ یم ګلابا ستاسې روغتیا زما ارمان دی. مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای نه هیله کوم عبدالخالقه خدای دې راته بې مینې مه کا ژوندی دې وي سر لوړی اوسې مینې نه دې بیا هم مننه کوم او له احساس نه دې مننه چې په دغه توره شپه د بیدیره څاري منګه په مینه اورو. مهرباني وکړه وای ما خو کړی څه ګناه ده چې نصیب کې مې ژړا ده. ما خو کړی څه ګناه ده چې نصیب کې مې ژړا ده د خپل یار مینه مې وکړه هغه مینه اوس جفا ده. هغه یار مې وفادار و که زما د غاس یار و هغه یار مې وفادار و که زما د غار یار و زموږ مینه چا نظر کړه هغه زما د زړه دلدار و هغه زما د باغ کوتره اوس اولکې د بل چا ده د خپل یار مینه مې وکړه